أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute برخلا ملکن حاضر ام ستاسو سره د لیکچر نمبر 23 کم چې د ماډیول نمبر 6 لیکچر نمبر 4 دی. په پریویس لیکچر کې مونږه د کم چې د انویسټیګیشن ټیم دی هغه په کم کسانو باندې مشتمل بوي. پای کې موږ ځان سره څوک اخلو، هغه به څنګه انویسټیګیشن کوو او بیا به ډیپند کوي په ارګنایزیشن په سایز باندې چې څونه ارګنایزیشن سایز غټو دونه به موږ ځان سره ټیم زیات اخلو. که ارګنایزیشن سایز وړوکی و کم و نو د هغې مطابق موږ کم افراد ځان سره اخلو. اوس په دې کې په دې اوسني لیکچر کې دا موږ ته The level of investigation is determined by the likelihood of recurrence and the potential worst consequence of the undesired event. اوس مونږه مختلف لایکلیهود دی او د هغې کانسیکوینس دی. لایکلیهود خطرې ته وایي او کانسیکوینس د هغې هغه نتیجې ته ویل کېږي. اوس په څونه خطره کې څونه د هغې نقصان موجود دی، د هغې څونه د هغې نتیجه خطرناکه کېږي، نو هغه موږ دلته ون بای ون ښیي. اولنی دی ماینر. کله چې لایکلیهود ماینر وي نو د هغې کانسیکوینس هم مینیمل وي. مطلب دا دی چې یو دغه پروت دی، یو موبایل آیل هغه یو ځای کې توی شوی دی، نو فار ایگزامپل هغه داسې چې لږ توی شوي دي، نو موږ ووایو چې یار زه په دې کې لږ توی شوي دي نو دلته اوس خطره پکې ډېر زیاته کمه ده. بل طرف ته اوس دا ورسټ کېږي. فار ایگزامپل داسې موږ مثال واخلو چې لیډر دی، نو په لیډر باندې چې کله موږ خیجو نو فار ایگزامپل ونې درې څلور پړوی دی، نو په دې کې دونه زیاته خطره نشته دی چې یاره سړی پکې راوغورځوي. که راوغورځېږي نو دونه زیاته نقصان به ورته نه رسي. خو که دی اوس دغلته په دې کې میډیم و، مطلب دا دی چې کله د لایکلیهود میډیم شو نو دلته دا ورسره لو شو، اول مینیمم و، اوس دلته ورسره د کانسیکوینس لږ لو شو. چې کله اوس که لایکلیهود های شو نو چې کله که لایکلیهود های شو نو دلته هغه میډیم چې کم لایکلیهود و هغه اوس میډیم کانسیکوینس ته کنورټ شو. نو چې کله های لایکلیهود او میډیم ورسره کانسیکوینس و نو دا په میجر کټګري کې راغی. مطلب دا چې د هغه لاس مات شو، خپه مات شو، سر مات شو، هارټ اټیک ورته وشو، پیرالایز شو سمثینګ. اوس چې کله لایکلیهود های و او ورسره کانسیکوینس هم های و نو مطلب دا چې سړی مړ شو، هغه ډیت ورته اکر شو یا بالکل داسې په کومه حالت کې لاړو، دیټ از نون ایز فیټل. دا مختلف کټګریز موږ بیان کړو: ماینر، سیریس، میجر او فیټل. انویسټیګیټ یوزینګ ا سټرکچر اپروچ. مونږه په دې کې مخکې خبره وکړله چې مونږه کله انویسټیګیشن کوو نو دې ته به سټرکچر اپروچ کوو. لکه سټرکچر اپروچ دا و چې که تاسو وختي لیکچر کې خیال شي نو په هغې کې مونږ ووایو چې د سړي هارډ بریک ونیو. نو هارډ بریک ولې ونیو؟ چې دی ور سپیډ و. دا ور سپیډ ولې و؟ چې د دې نه چې کوم دغه و د سپیډ لیمیټر و نو هغه ترې ریموو شوی. دا سپیډ لیمیټر تی ولې ریموو شوی؟ ځکه چې د دې پراپر هغه پی ایم ټي ټیسټ نه و شوی، پریونټیو مینټینس ټیسټ نه و شوی، او دا پریونټیو مینټینس ټیسټ په دې وجه باندې نه و شوی چې لیک اف سپرویژن و، او بل په دې کس باندې ډېر زیات ورک پریشر و. نو داسې مونږه چې د دې په تر باندې څنګه دا اپروچ وکړو دې ته سټرکچر اپروچ وایي. چې کله تو د هغې فرام ټاپ ټو باټم یا فرام باټم ټو ټاپ د هغې انویسټیګیشن کې نو دې ته سټرکچر اپروچ وایي. ګیدر انفارمیشن به ګیدر کو فزیکلی چې یاره دلته اوس ګورو چې یاره د موبایل آیل لیک شوی و، څونه لیک شوی و، څنګه لیک شوی و، فزیکلی به هغه وکتلی شي، هیومن به وکتلی شي، ډاکومنټري پروف به واخیستلی شي، انالایز فایندینګز هغه فایندینګز به معلوم شي، او بیا به ریویو کرنټ ریسک کنټرول چې کوم مونږه ریسک کنټرول کړي نو هغه مونږ ریویو کړو چې هغه ولې مونږ خو ریسک کنټرولینګ کړو نو بیا ولې داسې مسله اکر شوله، نو هغه به مونږ ریویو کوو. کریټ ان ایکشن پلان. ایکشن پلان به کریټ کړو چې یاره دا سړی داسې راغلی و نو دا داسې د هغې سره سټرک شوی دی. چې کله داسې سټرک شوی دی نو د هغې په وجه باندې دی په کم لیمب باندې لګېدلی دی، په هینډ لګېدلی، په هینډ لګېدلی، په
هډ باندې لګېدل په کوم ځای باندې لګېدلی دی. انویسټیګیټ یوزینګ سټرکچر اپروچ انویسټیګیشن ریپورټس به موږ مرتب کړو. هینډل ایکسټرنل ریلیشنز بل دا چې مختلف خلک به راځي هغه به مونږه هینډل کوو. انفورسمنٹ اتھارټیز به راځي هغوی به پولیس به راځي مختلف عدلیې والا خلک به راځي هغه به د دې کوم چې اکسیډنټ یا انسیډنټ اکر شوی دی د هغې به تپوس کوي هغه خلک به مونږ هینډل کوو. میډیا ټیم به راځي هغوی له به جواب ورکوو. مختلف لوکل ریزیډنټس اینڈ بزنس خلک به راځي د کمیونټي نور خلک به راځي هغې له به مونږ جواب ورکوو. نو دا زمونږ سره دا ټولې خبرې چې کوم مونږ وکړلې دا د انویسټیګیشن هغه پراپر اپروچ دی. Investigation is about avoiding it happening again, not attributing blame. ما په سٹارټ کې دا یو خبره کړې وه چې مونږه د اکسیډنټ او انسیډنټ چې کله د دې مونږ انویسټیګیشن کوو دا دې لپاره نه دی چې په یو باندې الزام تراشي کوو خو بلکې د اکسیډنټ او د انسیډنټ انویسټیګیشن د دې لپاره کیږي چې دیٹ اکسیډنټ اور انسیډنټ شوډ ناٹ بی ری اپیر ان دی فیوچر چې داسې اکسیډنټ او انسیډنټ چې کوم دی په فیوچر کې بیا اپیر نشي. Having plans in place before an accident will help for effective investigation. بل دا چې ښه پلانینګ وکړو نو موږ په هغې باندې ښه انویسټیګیشن کولی شو ځکه چې تاسو ما وختي خبره کړې وه چې دا اکسیډنټ او انسیډنټ ریپورټ چې دی دا به تاسو خپل مرتب کوئ چې تاسو دا موجود وي نو تاسو به د امپلای نه او یا د کوم چې اکسیډنټ پرسن دی د هغه نه به ډېر په اسانه پکې تپوسونه کولی شئ. Sharing the finding is as important as ensuring the quality of the investigation. بل دا دی چې څونه فایندنګس تاسو کړي نو هغه د یو بل سره شیر کړئ. هغه تاسو چې یو بل سره شیر کوئ نو دا به د انویسټیګیشن چې کم کوالټي د هغې باندې به ښه اثر پرې باسي. که چیرې مونږه انویسټیګیشن یو بل سره شیر نه کړو کوم فایندنګس چې دي مونږه یو کس یو فایندنګس کړی بل کس بل فایندنګس کړی بل کس بل فایندنګس کړی دی نو هغه مونږ بل سره شیر نه کړو نو بیا به زموږ سره دونه کوالټي انویسټیګیشن ونه شي. په دې کې مونږه کم خبرې زده کړلې. why investigate accident and incident ولې مونږه دا انویسټیګیټ کوو. how do accident and incident happen accident او incident څنګه happen کیږي. how do you carry out an investigation څنګه کار کیږي. دا درې واړه خبرې مونږه په څلور لیکچره کې دلته په تفصیل سره بیان کړلې. امید لرم چې تاسو به د دې نه ښه کافي زده کړه کړي ځکه چې دا تاسو هغه ټیم منیجمنټ سکلز په تاسو کې امپروف کوي او بینګ ا سیفټي انجینیر سیفټي منیجر تاسو کوم ریسپانسیبلیټیز دي د هغې تاسو ته ډېر په احسن طریقه باندې نشاندهي کوي. اوس ورکوي اجازه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.